السلام علیکم جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول مینا والو ته ډیر ډیر سلامونه دا مونږ دې ټیم پاکستان استاد سره غړي او خپل شوم د عمره یو خپل غوږ مونږ ته جی پیش کړي دې ټیم باندې ټول مینا والو ته ډیر ډیر سلامونه او دا مونږ دې شاه صاحب ته سرپرایز ورکو یاگے اچھی تاریخ بنے وہ دے دے ٹیسٹ روان دے دا ٹیسٹ ہے یاگے پرفارمنس بھی انشاءاللہ دی میا دی خیر اثر ا دی جمعے پر بھی انشاءاللہ منگا دا پاکستان استاد آو پاکستان استاد دی گریٹ او برے اے برے سلامونه ټولو مینوالو ته جی جی خان مامو ته ډېر ډېر سلامونه جی جی خان مامو راغلی په پاکستان کې دی مونږ ته هر کلی او مونږ ډېر خوشحال یو جی چې مونږ نن خپل زړه خالق راغلی ابراهیم شاه راغلی دی ابراهیم شاه خټک زنده باد ابراهیم شاه خټک شالیمار هوټل او جی جی خان او نن دا دی هغه پاره کې مونږ یو ہار سے صحیح دی جان لو بس صحیح روانہ دا یہ کل یہ گندی کلندری نغمہ بوائے خا کلندری آو کا ما جانان قربان سره مینه لگی ګوره کلندری برات داسې کلندری چې ما پاس وای چې تمال واچو آو خیر دس خوش استاد شاہ سے بو دوستوں سے خوشحالی کی علام دواد پا خیر خیریت تو پیر کا دواد سی سر نما دا او بیا بدا خیر سر پا پانچ او کنا خیر دیوی
زبردست اوس باندې یو غزل کوي فضل امین خان باندې یو غزل کوي او تیر باندې خالي ووري خالي ان شاء الله زي لال کلندر لال کلندر چې لگا کوالی راته خسته ونتی چې اړه می خوشاله شي ها لال کلندر ها او ډایرکټ زما ډایرکټ کار نه زما کار ډایرکټ لال I'm
غپور خان څونه مرګری دا مونږ سره دا پروګرام ګوري ټولو ته مې ډېر سلامونه خوشاله آباد اوسې ډېره ډېره مننه تھینک یو ویری مچ او دا پاکستان استاد دې ټیم باندې ناست مونږ سره پاکستان استاد او استاد جی ناست مونږ سره فضل امین استاد مونږ سره ناست او مونږ سره استاد جی اسرار استاد مونږ سره ناست دې ټیم باندې جی نیو غزل قاسم خان پیش گئی دے ٹیم استاد پر خدمت کی اور پاکستان استاد اور سراج کا نور ملگری ہمراہ دیا زما دلبر دے
چی دغه ما زمرم پدا خر دے ہجران دلا سشپا اور دی جڑی کما ग्रीवान कर दे زنده‌باد زنده‌باد خوشاله و با ټول مرګرو دوستان ته چا دا پروګرام وکړو ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه شکریا الله پاک مو ډیر خوشاله و باد لره او ډیر ډیر مننه نه باد باد باد
خوشحال سراج استاد اسرار استاد منگ سر ناستے بس منگ پخلے کی بس سے چٹھی را گرزی دلے دے جی دیر خلے رباب استاد دیر مزے کا حابل نجی انشاءاللہ دی خیر اثر ہے منگو چکل پروگرام تے منگو دینا زیاد بو انشاءاللہ دی اللہ بطاقات جی ٹولو منوالو تا جی سلام علیکم جی خوشحال و آباد سے سلام علیکم جی سلام علیکم